بسم الله الرحمن الرحیم اوس په دویم میچ چالو کیږي د صفت په ټورنمنت کې ډیر خوله ټورنمنت دی په دې کې به موږ دویم میچ کیږي دویم میچ کوم دی نو د چارباغ د فیصل والا دی میچ دی او دا زمونږ یو بل ملما راغلی ډیر د لری نه د توتالای د بونیر توتالای د تعلق سر تعلق ساتي نوم یې څه دی ابوبکر نوم یې دی د دې دواړو میچ په ډیر خوله میچ پی او د میچ ټاس په کوم دی اعزاز ولي دواړو کې به کال څوک کوي تاس سے کم دنوں پیسے لوگ پدی حوالے سر بدن سو تو پوچھنا کم السلام علیکم پیسل سنگ ہے میچ خمان لمبے دے او سنگ چلے دا ٹورنامنٹ سنگا دے اول خو چکم دنوں زمنگ دا وکار بھائی چکم دنوں کھلے ریکارڈنگ کا حصہ میچ پر ریکارڈنگ گم کی گی نو سنگ تھا سو میچ لسی تیارے کڑے دے کہنے دے کڑے ان شاء اللہ کہیر تیارے میں کڑے دے او مخالف در ته ملمانی تو تعالی والے پاتې خود تر تشتم نو څنګه بالران دي څنګه دي بیٹسمینان څنګه دي بس بالینګم لاهره خد او بیٹنګم توانه خل تاسو ګټ سه پیسې لب کوی بیٹنګ کو بیٹنګ به کوی مهرباني السلام علیکم ابوبکر څنګه ډیر ښه مهرباني بس خیریت ته هم به خو زمنګ ململ مونږ ته ته هر کلی وای چې دور رالی دا سر نه رالی په مونږ باندې ډیر زیات ګرانی میچ تم لوم بے دے چار باغ سر دی میچ تے نو سنگا بیٹس مینان بالران دے سنگ دی ہاں ڈیرا ڈیرا مہربانی بس دل تک پڑوں بیزل لالو لگا سواب ہے تو ہم ڈیر رازو ٹینس بال لا او دا ہڑوں بے ایکسپیرینس تیرا وڑ بال او انشاءاللہ چھ گیم با کو ہنن منگ سرا زل کے کسان لگ کم نو خپل کوشش پ پورا کو میچ بکٹ انشاءاللہ ٹھیک دے صحیح ائی خود بیٹنگ پہ سلا کڑے نو لکڑوں بے بالران ساسو بالنگ کئی نو بالران دے سنگا سٹیٹ تھی مطلب دا خدی کنا دے کا سپن بالنگ دے نو بال چکم دے نو سوئنگ پکاری دے بال او انشاءاللہ بالکل بالنگ من سرا خدے او من با کم نہ کم کوشش کو کم کی راٹنگ گزر کے دا بڑی بانی بیٹنگ نہیں کی نو من با کوشش کو من گا چار سپور راٹنگ صحیح دے مہربانی بیسٹ اف لک تاس سے کم دن چار باغ والے گٹا ائی دے بیٹنگ پیسہ لکڑے دے میچ پوسٹ چالو کیگی ابوبکر بنیر ورسز چار باغ فیصل چار باغ ٹاس گٹل او ابوبکر بنیر والا بالنگ پیسہ لکڑے دا نومان بسان نہ کئی ابوبکر تھا ابوبکر خپل ڑمبے بال راگے بال کو شاڑے والے نومان ندی سا بال دا بونڈا نہ بار دش پگو راجو دا پارا زبردست چکا دا نومان دا بیٹ نہ پڑمبی بال بانی ابوبکر یو سال بیا نومان تھا راگے بال کو پلٹا سین گیٹس دا ٹریٹمنٹ اندر سکس دو بالا دو چاکی بیک ٹو بیک سکسز نو بال دا امپائر اشارہ ابوبکر یو سال بیا فری ہٹ راگے بال کو یو سال بیا نو دا امپائر اشارہ نو بال ڈیر تیز بال کڑو اوسا پوری پیو بال بانی 14 رنز ور کڑی دی ابوبکر یہ سل بیا نو مانتا فری ہیڈ بال گورو بجے سکی گی ابوبکر را گئے بال کو شاٹ ہیلی کاپٹر زبردست چکا دنو مان دے بیٹنا یہ سل بیا ابوبکر شاٹ بگ سکس اوہ ابوبکر گورو بجے سکی نومان یو سل بیا بولا چکا پل ایکسٹم بارے ڈیرا اگدا ابو بکر یو سل بیا شاٹ آو دے سرا آؤٹ نومان پینز چکی والے بدی اوور کے او آؤٹ شا دیر کول بیٹنگ کا او نومان 30 رنز زوکلا پا پانچ بال بانے چھ بال بانے ابوبکر راگے بال کو شاڑی والے دے او ڈیر زبردست شاٹ گور بچی دم پیر سی اشارے چوکا نا ایزاد لاس بال بانی چوکا والا بالر راگے بال کو الیکس ٹم دا بار بال ہوا ویٹ بال دم پیر اعزاز اشارہ اعزاز
زمنګ د ځای ډېر ایماندار او انصافدار امپایر اعزاز. بولر یو ځل بیا پلټا او د امپایر اشاره نو بول یعنی کې فری هټ. نور سادا یو بال وایډو کو بلی نو بالو کو ګور بجی سکے شاٹ والے دے او دی سراب بلے چکا ډیر خست بیٹنگ دا امیر صاحب دے طرفا. نور سادا بانی دو بالا دو چکی امیر صاحب یو زل بیا. نور سادا بال بکای راغے بالو کو زل بیا پلٹا سو نو بال. نور زادا نو بال یو ځل بیا امپایر سره چیل چاڑ کے گرو چی سکی گی امپیر اخیری فیصلہ نو بال. نور زادا یو ځل بیا راغے بالو کو ډیر خکلے بال ڈاٹ بال امیر صاحب بال ڈاٹ راوس تو. نور زادا یو ځل بیا امیر صاحب سامنے باقی راغے بال کو نور زادا خکلے بال کرے گرو بچی سکی گی شاٹے والے دے پہلے ایکسٹرم بانی او دوران جی ډیر په اسانتیا سره واغستل دواړو بیټسمینانو زبردست رننګ بټوین د وکټ. نور سادا یو ځل بیا امیر صاحب سامنے کوي رینجر مین. نور سادا راغے بولو کو شاڑے والے د پلیک سٹم باندې پلیک کی ورکړ خوب صحیح میډل نشو او یو رن زمو کا یو رن زی واغستو. لاس بال د دوی مور. نور زادا یو ځل بیا راغے بال کو شاٹ ډیر زبردست بیٹنگ د بیٹسمین تر په لیگ سٹمپ باندې بال د باؤنڈری نه بهر د شپږو رنز ته پاره سره سره راغلی درې مور. لا امیر صاحب ته بال کې راغے بال کو امیر صاحب شاٹ کوشش کو خو بال تیمې شو زره په خپل بال کړو ڈریم اوور لارا گلے دے ذرا فراغ ہے بولے کو شاٹ والے دے امیر صاحب ڈیر تیز شاٹ والے ہو سیدھے فلٹر لاس تلڑا یو رن سے واغستو ذرا فخولے بالیں گے دو بالے دور سپوری کڑی یو ڈاٹ ہو یو سنگلی ورکڑی دا یو سل بیا ذرا فراغ ہے بولے کو شاٹ والے دے بیٹس مین صحیح میڈل نکے شو میس فیلڈنگ دا نور زادہ طرف یو سنگلی واغستا ترن زین ہو یو رن سے ورکو ذرا فدری بالے کڑی دو رن سے ورکڑی دی پور نه باد ته وایو یار میچ مس کې داسې څنګه چلې اثر رالی زرا فیو سل بیا خوله بالې کړو امیر صاحب دې مخ کې چکه ولړې راخ کولې اخیره بال بکې زرا په خپل ور ورګه وې ذرا فراغ ہوا آخری بال لے پارا بال کرے دے دے سرا کیچ خطرہ وا خو امیر سے کھلے شاٹ والے ذرا کیچ ڈراپ کو ٹرائی کھلے اکڑا امیر سے سامنے بکے شہاب تارا ہے پلٹا سے کرے دے گورو بچ سکی کی چکا 63 شہاب اڑمبے بال بانی چکا کھولا دے یو زل بیا راغے بال کو او ڈیڈ بال 63 شہاب یو سل بیا راغے بال کو شاٹ والے امیر سے با گرو با چسکی کی یو رنزا ملاو شو بیٹسمین تھا شہاب بال کئی بیٹسمین تھا گرو شہاب لفٹی راغ بال کو شاٹ والے امیر صاحب گرو بج سکی گی خستہ شاٹ والے بلیک سٹمپ مانے یو رنز واہ استاد امیر صاحب شہاب یو سر بیا راغ کولے بال کڑے او ڈاٹ بال دور پینزم بال دے پارا راغ بال کو نو بال لام پہ اشارہ یو رنز مواغستو امیر صاحب سامنے کئی راغے بولو کو شاڑے والے دے پلے سٹم مانے گورو چی سکی گی یقینی چکھا والا راوڑو دا دے ونی
لاس بال دی اوور شہاب راغے بال کو خولے بالنگ ډیر زبردست بالنگ دسرا او د شہاب ور ختم بال را راغے بال کو امیر صاحب خولے شاٹ والے دے دوران زغلی امیر صاحب خوب بل بیٹسمین انٹرسٹڈ نو بس سیکنڈ سنگل کی دویم سنگل کی انور زمان راغے بال کو کھولے بالے کڑے ہوا انور زمان امیر سے بس سامنے کہی انور زمان تھا شاٹ چکا ڈیرا سے زبردست چکا نا امیر سے بیٹنا سل بیا بالر راغے پلٹاس اینڈ گیٹس اے ٹریٹمنٹ سے بگ سکس امیر صاحب ڈینجر مین ثابت چپدی کرس پدی وکٹ بانے ڈیر ناکارا بیٹنگ کی سل بیا بالر راغے بال کو شاٹ امیر صاحب طرف ہیوج سکس بالر یو سل بیا راغے بال کر دے کلے شاٹ امیر سے بیوزل بیا والے ہو تیسرا دور اختتام پانچ اور شو لاسٹ اوور دا پارا ظرف راغ لے دے امیر سے بس آمنا کئی ظرف تھا راغے بال کو شاٹ والے دے امیر سے زبردست بلڈنگ تیسرا تھرو اوکڑا یو رنج واغستو امیر سے ظرف یو سل بیا راغ ہے بال کو دا اپسٹم دا پاس بال مونڈا نا بار دش پگ ورن جو دا پارا ظرف یو سل بیا دو ور دریم بال بیٹسمین بس سامنا کئی ظرف تھا ظرف راغ ہے بال کو شاٹ والے دے بیٹسمین ڈاؤن دا ٹریک شو بال بسی یو رن سے پاس آتی ہے سر واغست سر ابا بال کے امیر صاحب تھا امیر صاحب سامنا کہ راغ ہے شارٹ ہوا ہوا امیر صاحب گرو بجے سے کہ کھلے فیلڈنگ پہ بون رہے بانی یو رن سے واغست ذرا کھلے بالنگ کئی آخری اوور کی صرف چھکا اوور کرے تھا گرو بجے سے کہ لاسٹ دو بالے دی دینے گا بال کو وائٹ بال دم پیر اشارہ ظرف یو سل بیا راغ ہے بال کو کھلے شاٹ زبردست چکا ہے ظرف کولے بالنگ گا اتر سپولے خود پدی بالے چکا وکڑا گرو بجی سکی راغے اوزل بیا ڈاٹ بال ایک سو بارہ ٹارگیٹ اور کر دے چار باغ فیصل والا فیصل چار باغ والا بکر بنیر والا تھا گرو بچی دی سنگ اچھے سنگ کئی دا سیکنڈ اننگ شروعات کی دو والا دی یحیٰ او نور زادہ بیٹنگ لڑا گئے یحیٰ پر سٹرائک دے نور زادہ پنان سٹرائک بانے لڑ دے ایک سو بارہ ٹارگیٹ تھے دو فیصل چار باغ والا ابو بکر بنیر والا تھا ایک سو بارہ ٹارگیٹ ورک کر دے امتیاز لگا رہے بھائی انگلا یحیٰ بس سامنا کئی امتیاز تھا گرو بچے سکی ایک سو بارہ رنز بس سنگ چیز کی دئی امتیاز ان بے بال راغ ہے بالوں کو شاٹ والے دے گرو بجے سکی گیا دے سرا بال دا بونڈرا نہ باہر دشپگ رنز دا پارا دی یحیٰ دا بیٹنا رمبائی چکا پر نور زادہ باندے سوری پہ امتیاز بانے نور زادہ پنانس رائے گلار دے امتیاز یو سل بیا راغ ہے بالوں کو امپائر اشارہ وائٹ بال امتیاز یو سل بیا آگے بال کو دیسرا کھلے کیچ دا کیپر دا طرف
او بیٹسمین ګورو چې څه کېږي آؤٹ یخیا آؤٹ شو امتیاز زبردست بالنګ په پنبی بال باندې چکا وخوړه په دویم بال وایډو کې په دریم بال وکټ ظرف راووت په ون ډاون باندې ګورو چې څه کوي د 112 رن ټارګټ ته ظرف والے والے پنبی بال باندې ګورو چې څه کوي او دې سره یو آسان کیچ د نومان د طرفه او آؤٹ ظرف پنبی بال آؤٹ شو خوله وکټ واغستا امتیاز ظرف کولی شاٹ والے په باؤنڈر بالکل کیچ او آؤٹ یو سل بیا امتیاز راغی بول یو کو پلٹا او د نورزاده د بیٹ نه اړومبای چکا په لیگ سٹمپ باندې امتیاز یو سل بیا نورزاده تا راغی بول یو کو کولے بال ڈاٹ بال لاس بال لڑوں بھی اوور رہا امتیاز بکے نور زیادہ تھا رہے بال کو کولے بال یو زل بیا ڈاٹ بال بھی اوور اختتام سرا 13 رنز تو 112 رنز پٹا چیسنگ کی بڑوں بھی اوور کے 13 رنز بالر سنم دے یار فیصل راغ ہے بالوں کو شاٹ ہی والے دے کولے شاٹ بیٹسمین سنم دے ملگری بیٹسمین سنم دے ابوبکر کولے شاٹ والے ہو لمبے بال چکا ابوبکر فیصل بوال گئے ابوبکر تھا راغ ہے بالوں کو شاٹ ہی والے دے ابوبکر یوزر بیا کولے کیچ دے فیلڈر طرف زبردست کیچ چودے سرا دو ابوبکر دیننگز خاتمہ فیصل ڈیر زبردست بالی کڑے ہو نیو بیٹس مین لفٹی راگ رہے گوڑ بچ سکے فیصل بول کئی فیصل راگ ہے بولے کو ہو دے سرا یو رنز بیٹس مین دے طرف کھولے شاٹ والے ہو یو رنز تمیل آو شو فیصل یو زل بیا فیصل بیا فیصل راغے بولو کو شاٹ ڈیر زبردست فیلڈنگ نو مان دے طرف کولے فیلڈنگ نو مانو کو او یقینی چکا را واڑو دا نور زدہ سامنے بکی فیصل تا فیصل راغے بولو کو نور زدہ شاٹ والو کوشش کو دام پہلی شارہ وائٹ بال فیصل بیا فیصل راغے بولو کو شاٹ والے دے او بال دے باؤنڈری نہ باہر دشپا گرا جو تے پارا دونوں زیادہ تے بیٹھنا یہ کھلی چھکا زبردست بیٹنگ دے نور زیادہ دے طرفا فیصل یو زل بیا راغے بولو کو شاٹ او دے سرا کھلی شاٹ والو کوشش کڑو حسین میڈل نکڑے شو نور زیادہ دو اور 28 رنز عبداللہ بال بکیل بیٹسمین تھا گرو بچ سے کہی دو اوور 28 رنز عبداللہ راغے بالوں کو کھلے بال ڈاٹ بال شروع بے بال عبداللہ یو زل بیا راغے بالوں کو وائڈ بال عبداللہ یو زل بیا راغے بالوں کو کھلے بال ڈاٹ بال یوزل بیا عبداللہ دو خپل ور دریم بال راغے بالوں کو ڈیر زبردست بالنگ دا عبداللہ دے طرفا عبداللہ یوزل بیا ڈاٹ بال چار بال بانی یو رنز ورکڑے دے عبداللہ ڈیر زبردست بالنگ کئی پلٹا ساو دے سرا پلٹا سی میں اس کو گرو بچے سکی کی یو رنز واغستو لاس بال بکی عبداللہ دخپل ور
لاس بال د عبداللہ د اوور ڈاٹ بال پنور زادہ بانی او دیسرا د عبداللہ د اوور ختم ډیر زبردست وره وکړ صرف او صرف دوران سی ورکړو فیاض راگے بال کو ڈیر کھولے بال فیاض طرف جانولی فیاض یو سل بیا شاڑے والے دے پہلے اسٹمانی پہلی شارا یا اورنج نور زادہ بس آمنا کہی دا فیاض دو ور درین بالدہ عبداللہ علی دا پسو یو سل بیا راگے بول اکڑے رکھولے بال دا فیاض دارا پا ڈاٹ بال شاٹ والے دے یورنز دپارا فیاض یوزل بیا راگے بال کو یوزل بیا ڈاٹ بال نور زیادہ تبال نخ کاریا سے بیٹھتا وہی یوزل بیا راگے بال کو فیاض وائٹ بال فیاض یوزل بیا راگے بال کو یوزل بیا ڈاٹ بال نور زیادہ ڈیر زیادہ مسنگ سٹارٹ تھے وقت جیسے بالر سن دے سمی سمی رکھ رہے تھے بالنگ لا بے بال مس کو دو بال پار رکھے بال کو ڈیر کھلے بال دم پیر اشارہ وائٹ بال زل بیا سمی راگے بال کو ڈیر زبردست سوئنگ دا سمی طرف نا سمی یوزل بیا راگے بال ہو گئے یوزل بیا ڈاٹ بال ڈیر زیاد میسنگ چالو دے دے دینا مخ کی اور کی تین رنز آ رہا تھا آگے نمک کی اور کی دو رنز راگ لی تھی 112 رنز ٹارگیٹ تھے سمی یوزل بیا شاٹ چکا دا بیٹسمین دا طرف چکا عبداللہ یو زل بیا خول شاٹ دا بیٹسمین دا طرف یو رنز یو زل بیا سمی راگے بال کو کھلے بال ڈاٹ بال اور دم پیر اشارہ اور معشوم بیٹنگ لڑا گلے بے بال مارنے کٹ شاٹ کوشش کو لو مس چتے بال لاسٹ اوور پاتے لاسٹ اوور دے پتا ہے نا شاٹ بیٹسمین طرف چکا ملگری سر گیا پلٹاس گور باچ دم پیر سی شارا دم چکا بیگ ٹو بیگ ٹو سکس از لفٹی دا بیٹ نا امتیاز بانے ڈیر زبردست بیٹنگ دوائی لگ مخ کے پکارو نو یقین میچ پہ گٹھ لو اسکول شاٹ ہاں یہ اورنج دا پارا
انا غي بشان دي گریس نی ټوپ او وتاو راتاو شو کنه خا مړ او دې دین بالې پسو کنه اورو غل دی لاس یو دا چک دې لاس تیز روان بیا دې خبر هم نه کی څه کوي کولې شاډ والے ما شوم دی وخت کې او دوی مرن زخلی خو دوی مرن سر بیټسمن نالي یو رنځ واغستو مونږ باغ درې می جګټه امتیاز یو ځل بیا راغی شاډ والے بیټسمن نوګدا چګه سره یو رنز راغی ورونه ختم شو میچ چارباغ میچ وګټو ډېر ښکلی میچ وګټو 112 ټوین ورکړی او غوی تقریبا کم از کم تقریبا